السلام علیکم گرانی مینوالو زیم عبداللہ مسنس تاسو خدمت کې زلی بیا زیر ما او یو ملګری کمنټس کړی دی واتس اپ باندې د انډیا سونګ دی میرا دل بھی کتنا پاگل ہے یہ پیار تو تم سے کرتا ہے رضا جی تاسو په کلاسیکل انداز کې وړاندې کوم او کوشش کوم چې په سلو موشن کې درته وړاندې کوم ټیم ډیر زیات نه خلم ملګرو کوم نوی ملګری غلی زموږ چینل ضرور سبسکرایب کړئ بیل آئیکن کلک کے ویڈیو درسرا لائک کے مگر سوسو ڈیرہ مننا रात ये आए बर
تاسو ته کوشش کوم چې تاسو اصلو مشر کې ځوخم او تاسو غوښ چې تا دل بی کتنا پاگل ہے دا کلاوز دی یہ پیار تو پیار تو کوم ټک چې پیار تو دا کلاوز کر دی یہ پیار تو تم سے کرتا ہے تم سے کرتا ہے ہائی دوسو کی پیار اگلا تم سے پیار کرتا ہے کر کرتا ہے تا ہے میرا دل بھی کتنا پاگل ہے زخا مخاب دا کوڈز پکې استعمالوا دا اوس انترا اور کتنا اس کو کتنا اس کو سمجھاتا ہوں کتنا اس کو کوشش وکړو چې انشاءالله ستاسو به زده کړه وشي او اگلی ویډیو ته انتظار کوو انشاءالله دا نو ملګرو فرمایش به مخې ته راوړو.